أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. صدق الله العظيم. سورة البقرة آیت نمبر 205 او 206 د دوارو آیتونو تعلق د مخکینی آیت 204 سره ده. الله جل شانه په دې آیتونو کې د هغه خلکو بیان فرمایله ده چې هغوی په جبه باندې په گفتار او په گفتگو باندې خلق دوکه کوي او خلکو سره د خلکو په وړاندې په ډیر ښه انداز کې د ایمان د اسلام دعوی کوي، لیکن د دې غرض او مقصد فی الحیات الدنیا. ومن الناس من يعجبك قوله فی الحیات الدنیا. بعض خلق داسې دي چې داغوی وینا، داغوی قول، داغوی گفتار، داغوی تقریر، داغوی خطاب هغه پتا باندې ډیر خلګي او تا په تعجب کې وغورځي، لیکن فی الحیات الدنیا داغوی غرض او مقصد د دنیا مفادات حاصلول دي. ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. او خپل نیک نیتی او خپل اخلاص د دې د ښکارا کولو د ثابتولو لپاره د الله په ذات باندې قسمونه خوري، لیکن حقیقت هغه ألد الخصام، هغه د اسلام او د دین او د قرآن او د الله د پیغمبر په دشمنانو کې د ټولو نه سخت ترین دشمن دی. شان نزول بیگا بیان شو. بل خوی الله جل شانه دغه خلق بیانې واذا تولى سعى في الارض ليفسد فيها. او هر کله چې دوی ته اختیار ملو شي، واذا تولى یو معنی دا چې کله دوی ته اختیار د ځمکې ملو شي، د یو علاقې، د یو ملک، د یو وطن، د یو خاندان، نو سعى في الارض ليفسد فيها د دې ټول کوشش او جدوجہد د فساد لپاره تخریبی خلق دي. ويهلك الحرث والنسل. او دی د انسانانو چې کوم املاک دي، باغونه دي، پټي دي، حیوانات دي، هغه وجني، هغه ضایع کوي. یو معنی د دې دا. بل معنی د دې دا واذا تولى سعى في الارض. زما خوږه پیغمبره کله چې دی ستانه پناه شي او استاد مجلس نه لاړ شي بل طرف ته، نو دی د دې کار سره پزماکه کې فساد کول، د دې کار سره د مسلمانانو املاک هغه ضایع کول، بربادول، د مسلمانانو چې کوم مویشي دي، کوم نسلونه دي، یا حیوانات دي، یا نسل انسانی دي، دا غي ضایع کول، دا غي بربادول هغه د دې کاری. والله لا يحب الفساد. نن سبا صرف د پیسو لپاره د ټول خبرې نه کی، د مال او د دولت لپاره د خلکو املاک، د خلکو پټي، د خلکو کاروبارونه، د څنګه انساني نسل دا غي هیڅ حیثیت نشتا. حیثیت ته د خلکو په نظر کې هغه د دراهم او د دنانیر او د ډالر او او د دنیا د دې لپاره خلک څنګه کوي. ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. حال دا چې الله فساد نه خوښي. واذا قيل له اتق الله.
او چې کله دته ویل شي چې وګوره د الله نه ویریږه دته څوک وایي د څوک د الله نه یری چې ویریږه د الله نه دا کارونه مکوا اخذته العزه بالاثم نو د آماده کی خپل غرور او تکبر شیطانی غیرت نفسانی غیرت نورم آماده کی بالاثم په گناه سره په خپل باطل او په خپل شیطانت باندې او تخریب کاری باندې او فساد باندې د نورم جدينو آماده شي او د نورم جدينو پاغي کی جدينو هغه مضبوط والے ښکارا کوي فحسبه جهنم الله فرمایي د داس خلکو لپاره جهنم کافی دی حدیث مبارک کی راضی ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرمائیں ان من اکبر الذنب ان يقول الرجل لاخيه اتق الله تعالى فيقول عليك بنفسك لوی گناہ اکبر الذنب او گناہونو کې لوی گناہ دادا چې یو انسان ته خپل مسلمان رور وای چې ګور الله نه یریږي دا کار اتق الله الله نه یریږي دا کار مکو اتق الله دا الله نه یریږي دا کار مکو ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمای او دې په جواب کې څه مړه د خپل ځان کم کوه سړیا خپل ځان سم ته دغه ډیره علی کبه نفس خپل کار کوه نو دا جواب ورکول د اتق الله په وینا سره چا بل درته وی چې اتق الله د الله نه ویریږي ظلم پرېږده فساد پرېږده الله ته پیش کیږي الله ته بس جواب ورکړي او هغه ته په جواب کې دا ویل کیږي علیک بنفسک خپل ځان بچ خپل ځان سنبال کړه ما سره دې څه کار دی نه جی نو ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي دا ډېر لوی ګناه ده و اذا قيل بعض خلک کی زديان غوندي نصیحت ورته کې نصیحت سره چې دین هغه نورم هغه په جهالت کې او په عزت کې او په عقر کې او په سک کې او په سک کې یا خپل پښتو یا خپل غیرت یا خپل حیثیت یا خپل سو هغه سره دوکشي او د الله جل شانه په نافرمانی کې نورم هغه مبتلا شي نو الله فرمایي د داس خلکو لپاره جهنم کافی دی ولبئس المهاد او دا ډیر بد زیده د اوسېدو دا ډیر بد زیده چې تیار کړي شوی دی د داس خلکو لپاره واذا تولى سعى في الارض اور جب اٹھ کر جاتا ہے تو سعى في الارض تو زمین میں اس کی دوڑ دھوپ اس لیے ہوتی ہے لیفسد فیہا کہ وہ زمین میں ملک میں فساد مچائے وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ اور تباہ کرے فصلوں کو اور نسلوں کو وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ حالانکہ اللہ فساد کو پسند نہیں کرتا وَإِذَا قِيلَ لَهُ اور جب اس سے کہا جاتا ہے اتق اللہ اللہ کا خوف کر تو اخذته العزت بالاثم تو نخوت آمادہ کرتی ہے اس کو بالاثم گناہ کے ساتھ فحسبه جہنم چنانچہ ایسے شخص کو تو جہنم ہی راس آئے گی ولبئس المہاد اور یقین کرو وہ بہت برا بچھونا ہے بہت برا ٹھکانہ ہے